السلام علیکم دوستان خدای جو جو روخ تر تکړه د سیاچمی وطن د تخیر سل دا ورور رمضان ورسوی چاغه ورور مرته حال سوال یو ته په بار کې چې د سړک پر غاړه باندې د کور ضرورت ور سامانونه شه په کور کې استفاده نه کېدل هغه له خرڅول یعنې تر دغه حد پورې مجبور سوی شه د خپل کور اشانه او بس خرڅې کې دا نور به د ورور سب خپل پښتنه وکړي حالات یو سره کم دی ژوند لګې سره کم ده خوراک شکې سره کم دی کارو کتار سره کم دی سلام علیکم ورو لکه په خیر شې خیر و خیرات دی جوړ خیر ورسېږه خیر دی نصیب سره هغه یو ورو رک مشت ستاس په باره کې ویل به چې هغه شان مې د سړک پر غاړه وای نه فستا شان مخرس وای د کورې ته نو یانځي د کار ژوند ژوندګی دی نو کار ژوند برابر نه ده خاطر باندې و روزانه نه پیدا کیږي استاد مخه مره مش په ټاټور لري کو دا ګل کلی را خبر دی شه شه و یو نیم سال غوانی د ورځې پیرا کېدل هغه وخت په ټاټه بش په تا غوانی و هم ایده به مرانی وله ولا به یو نیم سال پیرا کول هغه د دغه شجی جی ورور نور شان بیر بل نه بل کېدل در کول مال په ګل میاش په نسوار اعلان کې ورتل و نیم زره غوانی کیږي کنه کیږي نو برای چی شین جولی راوستا؟ فور تنه ایال دیدی؟ داغ دریت تنه ایال میتی داغ داغ شد دریت تنه ایال دیدی؟ شش شش وای که دریت یعنی دم خدی روزانه مزدوری که ولی روزانه پیا که ولی دم خو واریلی میم که ولی وای سال شد ریلی جم که ولی روزانه چی روزانه بی وقت پیدا است واقع میم که ولی وای و بس تر بوله که روزانه پیدا کرده شی پیدا کرده ای دروغ اینو میان یود راه روزه پرسول شی ندی پیدا یعنی تو روزها پیل آلا پرست است در افشا کمک او لاس نیوی شی می ندی کردی یاد خواره کی سامانو یاد نقدی کمک داده شی ندی کردی یه بار دبیر اگر دغدغه ولی را کردی چه یه پارسال ولی را کردی چه و چهل تن است اب دغدغه یم بیاده یم من کدر شش شش وای بس دا دروک دغه نه د باور لري دا دغه څنګه د کڅوړه دا یو کار خود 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 و بس نو دا د دروک هغه زین یو دوستانو الله دې وزن ورک پر دوه جهان باندې پر هغه غړي یو څه اندازه قدر کومک تر رسول دي خو هغه خو ډیر کفایت نه کوي شاید تر میاشت پر به کفایت ورته وکي چاره لري و کې وستال که سره و پرنسپار نه کې ور لاسل و نیم زره غونی چې نیم سل ته خپل دا کور زای مخبل دي کیا دا ازه شکر دي ازه شکر دي دا زای مخبل دي بیا شکر دي نو ازین دوستانو دا وان خیره بنسټ تل تر پسخه نقدی کومک او ترسته ولی او د بل ور زکات وو نو چې دا د ورورک د درې زره افغانۍ ته افغان خیریه بنسټ ته طرفه څخه در تر ورسول او 2000 افغانۍ د بل ور زکات او دغه ته طرفه څخه به قبول کړي نو د نور دوستان څخه مهم هل دغه د چیز دغه رقم خوار قریب لاسنی وي وکړي او خپل تر وسه توان طاقت پورې هغه کومکونه چې په واسه پورې تر واسه موږ به ان شاء الله ته مستحقین په لکه دا غوړ چې ویني چې دا غرسه سخت مجبور سوی و چې خپل د کور د ضرورت تمام نه نه ولا وستار په روسي غوړي د بو درو ورځ نه چیرې دی یو سر چای ورس پر اگر د دقیق پښتنو په دغه سر ما بالا بل نه جرانی و خود به جنې راي خود به جنې راي دا چې ته یو سر چې جرانی سم داغت ولا رانی سمون نه او خو سر په سلوی ساوانی الله به ټول خیر کی الله به ټول خیر کی دادی تر دا غهن پر مرد تر ورسو ان شاء الله نور دوستان هم دلاند تر ورسی د نور دوستان څخه هم هله دغه د چره دغه رقم خلق الله سنی وای ک کز مرد خیره بنسټ ته طرف تر کی کده نور خیره بنسټ وای ک خپل ځان تر رسی هر ور هر دوست هر خور هر څوک هر څونی توان لري په دا اوس حالات کې مس پموي نور نو ښه وخت ته غواړم پر پاک رب مسپارم د الله په امان.